جنگ دای او له هر خوا شروع دي کلمې جنگ دی او له هر خوا جنگ دی او له هر خوا شروع دي کلمې چا په تندي لیک چا پر سینو دي کلمې او موږ ته خو دې وې کلمې بیا سل سرونه ستاسو خواته څنګه دي په څو دي کلمې او بخمه په پردی ژبه دې نشم یادولی بخمه ما یاد کړي په پښتو دي کلمې زه وږی یم بې حده غږ مې نشم ایستی زه وږی یم بې حده غږ مې نشم ایستی ته قهر یې پښتې مې وایه څو دي کلمې او د ښار دننه کېږي د رنډیو کاروبار لیکلي یې د ښار په دروازو دي کلمې سلام او مینه ستړي مشئ هیله ده تاسو ټول به ښه یاستئ جوړ به وئ او د صحت په کالیو کې به نغښتي وئ قدرمنو د لکڼو سیمې ته راغلي یو چېرته چې زموږ ګران یار قدرت الله وقار صاحب اوسېږي وقار صاحب ډېر زبردست خیال او فکر لري د پښتو د ادب لپاره یې ډېر زیات هلې ځلې او کوششونه کړي نو د ډېرو ملګرو په بار بار غوښتنې سره چې تاسو لاړ شئ او وقار صاحب څخه سو ښایسته شعرونه ریکارډ کړی او زموږ سره یې شریک کړی نو نن موږ وتوانېدو چې راشو او د وقار صاحب سره په څنګ کې کینو او تاسو ښایسته غزل ریکارډ کړو نو وقار صاحب خپرونه کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکله یې وایم ستړی مه شئ قربان شم پاچا صاحب تاسې ستړي مه شئ خدای دې وکړي چې روغ جوړ به وئ او د صحت کلي به مو پر تن وي مخکې د خبره یاده کړه ملګرو نه ډېره مننه چې دوی مونږ غواړي مونږ غوښتنه کوي له تاسو نه ډېره مننه پاچا صاحب چې راغلی زموږ د خړې پړې سیمې ته مو تشریف راوړو ډېره مینه وکړه وقار صاحب ستا د غزلو نه مخکې زه د هغه د منلي صاحب یو دوه بیته درته وایم چې ستا په لهجه پورې صحیح ده ډېره ښه ده چی شي ته داسې براګر کسې مړ کوې مې کسه تی مو خوښېږې دا خو بیا یم او نه را شرمېږم نه دې ته ورسم یایم مې ته چې مو ته دا وکړ اختیام یایم ډېره ستاسو خاورو ډېره پاچا صاحب یو څه لنډی چې راشه زما کوڅې ته راشه د بام له ساره به ګلان در وشیندمه او زلفې د هر چا په مخ زانګي د یار په مخ لکه مران خولې لګوینه او د زړه پټۍ کې ملاو ګاډدای بلتون ظالم لوګری هیلې مې ربینه زړګیا صبر دې په خدای شه جانان زړګیا صبر دې په خدای شه جانان مغرور دی غریبي نه قبلوي نه پاس په کمره ولاړه پیغله لکه سهار چې په غره لمر راوخېږي نه پاچا صاحب وایي چې ته چې په بر کنډو پناه شوې د زړه رګونه مې شکېدل ولاړه ومه او د تسلی را سره څوک وي یو سنډلی وي بله زه ورنستوم د تسلی یاران مې څه شول د غم اوبه مې تر مرۍ راغلي ته د لونګی کې ببري غاټکا زه به لونګ ځونډي په مټو زنګومه د رباب ترنګا قرار ماشه د ټوپک میلا خدای د زنګ په گردونه د ټوپک د رباب ترنګا قرار ماشه د ټوپک میلا خدای د زنګ په گردونه او یارا لګ مخ را کینا ندار سترګې مې ګلې درته کوینه او داس په بیړه وکا د جنازې مې دعا تکبیره پاتې دینه پچا صاحب شعر ته وروشم شعر دی چې هر ساعت دار تغاموي پل په پل د ژوندون ستړی وي خدای ترې هغه که پروت د خاورو لاندې مړی وي هر ساعت دار تغاموي پل په پل د ژوندون ستړی وي خدای ترې هغه که پروت د خاورو لاندې مړی وي ما ځه ډېر مې وویل ما ځه بیا چې راځې ګوره وارخ د زندګۍ به رانه ستا غمونو وړی وي های
ما ځه ډېر مې وویل ما ځه بیا چې راځې ګوره وارخ د زندګۍ به رانه ستا غمونه وړی وي مست مې وي پر تن چې بې تڼیو ګریوان څیرې مست مې وي پر تن چې بې تڼیو ګریوان څیرې یار وي آه په غاړه کې مې پروت د الزام پړی وي واه واه څوک به وي لمانه هم چې ستا ډېر ګناهګار وي څوک به وي څوک به وي لمانه هم چې ستا ډېر ګناهګار وي څوک به وي چې تا پسې بل دومره غم کا کړی وي واه څوک به وي لمانه هم چې ستا ډېر ګناهګار وي څوک به وي لمانه هم چې ستا ډېر غم کا کړی وي هاي هاي څه وي پاچا صاحب غنم رنګ څه وي غنم رنګ معصوم او تکې تورې سترګې بل رقم ته یو نیم خو ګروا خدای پیدا کړی وي بېشکه واه څه وي غنم رنګ معصوم او تکې تورې سترګې بل رقم ته یو نیم خو ګروا خدای پیدا کړی وي خدایا امن راولې جنګ ورخ کړې مینه راوړې هر منځه که دغه سوال مې خدای پاک ته ځانګړی واه دا بیت بیا وړه خدایا امن راولې جنګ ورخ کړې مینه راوړې هر منځه که دغه سوال مې خدای پاک ته ځانګړی وي ګرځې به اوسې به همدلته ستا وقار غریب ګرځې به ګرځې به اوسې به همدلته ستا وقار غریب خو مګر مات ګوډ به وي بې تا به ډېر نیمګړی وي هاي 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 بل هم درڅخه اورم غزال دای بچا صاحب چې ګریوانونه څیرې ویري فلسفې یې په درزا کړې عاشقان و داسې حال کې معشوقې یې په ژړا کړې ګریوانونه څیرې ویري فلسفې یې په درزا کړې عاشقان و داسې حال کې معشوقې یې په ژړا کړې د هندارې ظاهرن خو پټ ماران دي د هندارې ظاهرن خو پټ ماران دي هغوی ګوره ناروا ځان ته روا کړې د هندارې ظاهرن خو پټ ماران دي هغوی ګوره ناروا ځان ته روا کړې تورې سترګې هغه پاچا صاحب د بیروب تشبیه لکه رخواستېدو تورې سترګې ماستې سرې په شین موسم کې تورې سترګې ماستې سرې په شین موسم کې د خزان بې وسۍ بې وخته پناه کړې واه هاي هاي تورې سترګې ماستې سرې په شین موسم کې د خزان بې وسۍ بې وخته پناه کړې زما هیلې پراک مرګ وژلی نه شوې زما هیلې دې تریخ ژوند مرګ ته رضا کړې زما هیلې پراک مرګ وژلی نه شوې زما هیلې دې تریخ ژوند مرګ ته رضا کړې لیونتوبه بېهوشۍ په بیړه راشئ مدهوشۍ راته د زاخرو ګلۍ راکړې لیونتوبه بېهوشۍ په بیړه راشئ مدهوشۍ راته د زاخرو ګلۍ راکړې ستا کرم خلقو ته ښایم ربه ځکه ستا کرم خلقو ته ښایم ربه ځکه ما ګناوې له ځان پاکې په ګناه کړې ستا کرم خلقو ته ښایم ربه ځکه ما ګناوې له ځان پاکې په ګناه کړې یوې پیرې دلته څڼو ته څنډ ورکړه یوې پیرې دلته څڼو ته څنډ ورکړه وقار هلته پرښتې یې په ګډه کړې وقار صاحب د خپل وطن غم کې انسان ماتېدل ټوکې نه دي د خپل وطن غم کې انسان ماتېدل ټوکې نه دي زمونږ زړونه له خفګان ماتېدل ټوکې نه دي مونږ
مونږ په زور نه یو مات مونږ خپلو کې صلح غوښته یعنی په زور باندې افغان ماتېدل ټوکې نه دي ټوکې نه دي واه مونږ په زور نه یو مات مونږ خپلو کې صلح غوښته کني په زور باندې افغان ماتېدل ټوکې نه دي ټوکې نه دي که طالب جان عسکر رښتیا یو بل ته غاړه ورکړه قسم دی بیا افغانستان ماتېدل ټوکې نه دي ټوکې نه دي که طالب جان عسکر رښتیا یو بل ته غاړه ورکړه قسم دی بیا افغانستان ماتېدل ټوکې نه دي دغه درې رنګه بیرغ تل داسې ځلانده غواړو دغه درې رنګه بیرغ تل داسې ځلانده غواړو دغه درې رنګه بیرغ تل داسې ځلانده غواړو زمونږ په ژوند د بیرغ شان ماتېدل ټوکې نه دي ټوکې نه دي د خپل ولس د بربادۍ د لاسه یې وژړل خو د غني اوښکې په ګریوان ماتېدل ټوکې نه دي دا زمونږ خپل دي ځکه مونږ ورسره روغه وکړه دا زمونږ خپل دي ځکه مونږ ورسره روغه وکړه ګني اشرفه دا لیوان ماتېدل ټوکې نه دي ټوکې نه دي ډېر ښه پاچا صاحب زه ستاسو ښه یم ډېر پاچا صاحب هغه د یو غزل بو پاچا صاحب تو ته ډالای ده خو بله چاره نه وه قربان تا سره مینه لرم دا یو څو کرښې ستا د کور په دروازه یې کوه بله چاره نه وه بله چاره نه وه قربان تا سره مینه لرم دا یو څو کرښې ستا د کور په دروازه یې کوم ستا لیوانو کږو وږو بڼو ویشتلی یمه کارونه ځکه لیواني کږه وږه یې کوم ستا لیوانو کږو وږو بڼو ویشتلی یمه کارونه ځکه لیواني کږه وږه یې کوم لاس به دې ونیسم په زور به دې تر کور راولم دا ورني کړای شم مګر ستا په خاطر نه یې کوم دا بیا ورو لاس به دې ونیسم په زور به دې تر کور راولم دا ورني کړای شم مګر ستا په خاطر نه یې کوم ته هم ظالمه یې چې داسې حال کې لاړلمه زه هم ظالم یم هاسې لوبې چې په زړه یې کوم ته هم ظالمه یې چې داسې حال کې لاړلمه زه هم ظالم یم هاسې لوبې چې په زړه یې کوم لمای کدې مسجد ته راغلم او تا ترې غواړم خدای ته نفلونه کوم ښه نشه نشه یې کوم لمای کدې مسجد ته راغلم او تا ترې غواړم خدای ته نفلونه کوم ښه نشه نشه یې کوم خدایه درجار که اوس دا ټوله دنیا راکړې ماته خدایه درجار که اوس پچا صاحب څه کوي که نه خدایه درجار که اوس دا ټوله دنیا راکړې ماته هغه دې رانه کړه قربان دې شمه څه یې کوم خدایا درجار که اوس دا ټوله دنیا راکړې ماته هغه دې رانه کړه قربان دې شمه څه یې کوم په انسان څه په غریو هم یې کاره رامولی پاچا صاحب په انسان څه په غریو هم یې کاره رامولی د کوم متم په هره شپه په ځان چې زه یې کوم زما سینا کې څړیکې وشوې پاچا صاحب لکه چې یار مې په ټټر ولګېدنه په زور یې کور ته راوستی شم دا ورني کړای شم مګر نه یې خوښومه زه پوهېدم چې مینه اور ده ندان زړګي کله منل زما سوالونه پکریغو کونگو رستون نشو د کابر څلې ته یې غالي کېنیستمه زما به څه خوره خوري وه ستا ننګي ما ته د سرو کانونه ونه له خولۍ مې درې ځلې توبادو پچا صاحب د خولۍ مې درې ځلې توبادو خو طلایي مخ دې له ما نه پټوي نه او په تا ارزښت د کارتوس ډېر دی رقیبه پړی به مری ته درچومه
زه په غربت شکر گزار یم خو زمانه مې نه شکرای ته کشوي نه رنګ مې لترې تیغنې تور شو څنګه به نه وي د بلتون ور مې وهي نه پنسۍ ته ځم له خندا شین یم د خلکو منځ نه مې لیلا ډاډ راکوي نه بلتون یې څنګ زوروار نه دی پاچا صاحب اوس خو هم کسان دی بېهوشۍ په ما راځي نه ما کړه در خپله په ما عمره د ګلو غوټه یمه تا ته ناسته یمه د ګلو غوټه یمه تا ته ناسته یمه ما کړه در خپله په ما عمره د ګلو غوټه یمه تا ته ناسته یمه او للیه خاوره د خواږه د جلکۍ خو جامې په تو ځکه جوړوي نه پاچا صاحب په لندا نه ولم کوټیولې د کله شاته په دغه پلما درڅمه